मेला पखपला यो तारीखी नाम दा मेला द टोले दुनिया पर शमूल पाकिस्तान चे और ब्या पखास होगा सुबह खैबर पख्तूनख्वा के मेले रिवाज बहुत डेर पखवाना पखवा जमाने चबा खलको माल पर बदल माल खरसबलो वले वक्त तेरे दो सरा सरा खलको के पोहा रागला और दगा से दे रुपये लड़ई पेला सुआ दगा से बखल को मेले ता सामान रावड़लो او خلق با پیسے پا بدل سامان اخیستلا تاستا معلوم دا چی میلے ایوا مخصوصا اورز وی لکه دا بنو جمعه پا اورز لکی مروت چی اتوار پا اورز سراین اورنگ چی جمعرات پا اورز او دارنگی پا زیلا کوهات که اتوار پا اورز روایتی یا ثقافتی میلا منعقد کیجی یاد دیوی چی پا آغی مخصوص اورز بانده دکلی او شاو خواب پرتی سیمو ٹول خلق گردون کدی او دی ضرورت سامان ترلاسه وی اسلام علیکم گرانو کتن کو امداد خان مروت خیبر پختونخوا ضلع کوهاٹ سے دی انجم ٹی وی نیو خصوصی رپورٹ سرا دیتا سو پا خدمت سے حاضر یم تاسو دی معلومه وی چی د کوهاٹ امونا او امرتونا پا پاکستان او بیا پا خاص توگا خیبر پختونخوا کی یو نام لری پا ضلع کوهاٹ چی ہفتہوار اتوار پا ورز یوا میلہ کیجی چی اتوار میلہ پا نام باندے مشہور ادا دے میلے کے دا سہر نواخلا تر مخام پورے کول او خرسول کیجی پا دے میلے کے دا علاقائی خلکو سرا سرا لرو زائنونا خلق دا کاروبار کول دا پارا گڈو نخلی کئیو طرف تا خلق دا خپل ضرورت سامان اخستلو یا ترلاسا کول دا پارا میلے ترازی بل طرف تا پشتنو تا یو زور ثقافت یادگیرنا ہمار کوی اتوار میلے کے دی کوهاٹ بشمول دی نورو علاقو مختلف شعبو سرا تعلق لرون کی خلق ہاں برخا خلی عمدہ وجہ دا چی دی سامان ضرورت پورا کے دو سرا سرا پا دغو خلقو مینس چی مینا محبت یو پا دعا زیادو علی رازی زکا چی دلتا سودا سرا سرا دا خلق دی یو بل حالنا خبری جی پا خیبر پختونخوا چی دی میلے رواز غصے برقرار دا ولی چی خطر دا چی وقت تیرے دو سرا سرا پا دی رواز چی کموالائی رائی سی کئیو طرف تا خلق پا دی میلے چی سیر سپاٹا کوی ولی بازے خلق پا دی میلے چی اخپل بچیانو دا پارا دی رزق درک لگوی پا دی میلے چی پا اتوار میلے چی فروٹ یعنی میوہ، سبزی، میوہدار بوٹی، کپڑے، بوٹان، مرغان، زناور، سائیکلان، دے خوراک سامان غرض دا چی دے جواند ٹول ضرورت سامان پا دے اتوار میلے کی موجود ہوئی یاد دیوی چی پا دے میلو چی مخچ پشان نغس امن و امان او شوخی ند پاتے زکا چی کا سوچ وکے نو پا دے میلو کے غیر معیاری شربتونا غیر معیاری خوراکونا او هر سړی دا کوشش کوي چې زه په کم ریټ باندې سودا خرڅ کوم دین علاوه په میلې کې موجود کاروبار کوونکي خلق خپل کاروبار وسد لپاره خلکو په چی غواز کې لوډ سپیکر لګولې وی چلوجه د ډېر خلق په پریشانی سره مخامخ کیږي سوک دے چکر دے پارا میلے ترزی او دے میلے رنگنیانو نام خوند او مزی اخلی او زن خلق خپل ضرورت پورا کے دو دوپارہ اتوار میلے ترازی پو اتوار میلے کے سامان سارا سارا مختلف قسم خوراک ہم موجود ہوئی لکا چاولے پلاو بریانی تکے سوپ یخنی برگر او نور ڈیر چا خوراکونا پا دے اتوار میلے کے موجود ہوئی پا دے میلے چے قسمہ قسم زناور یعنی وڑوکی زناور چکن دی وڑوکی زناور ڈیر پمینا او پکشلی طریقے سرا تیار کرلی سے بھی پا دے میلے چے یو مداری حرازی چے ہر افتے اخپل فن مظاہرہ کبی پا دغو تمشبینو چے کشران مشران او ماشومان موجود بھی دولتی ادارو تا پکار دی چے دے میلو خاص خیال ہو ساتی او پا خاص توگا دے سیکورٹی انتظامات اسی او صفائی دے خاص خیال وسات اسی دغی سرا ما میزبان امداد خان تا ورکو اجازت یو بل نوی رپورٹ سرا با تاسو پا خدمت چی حاضری جو دا لوی اللہ پامان